د افغانستان د انتخاباتي شکایتونو کمیسون د پارلماني انتخاباتو لپاره د نوماندانو له وروستي لیست څخه د نورو کاندیدانو نومونه حذف کړي دي. په دغو کسانو کې له هرات څخه حبیب الله غوریانی او احمد شاه سادات، له فراه څخه عبدالکریم شفق، له بلخ څخه سمیرا خیرخوا، له میدان وردګ څخه روهینا ولیزی، له غور څخه غلام نبی ساقي او له کندوز څخه عبدالله ساحل شامل دي. د دغه کمیسون وایند علی رضا روحانی د پنجشنبې په ورځ خبریالانو ته وویل دغه شمیر کاندیدان له خپلو دندو څخه د استعفانه ورکولو، په حبس د محکومیت، د قانوني عمر د نه درلودو او د دوګونی تابعیت د درلودو له امله له لیست څخه حذف شوي دي. افرادی که حذف شده است: یک، روحینا ولیزی از ولایت میدان وردک. علت حذفشم محکومیت به حبس که اکنون همی شخص در حبس به سر میبره و حالا نمایندهشان یا خودشان در رخصتی بوده یا نمایندهشان در کمیسیون انتخابات ثبت نام کرده بوده و کمپاینای خودم کردن حالا. و این شخص از طرف کمیسیون شکایت انتخاباتی رسما حذف میگردد. فرد سوم حبیب الله غوریانی از ولایت هرات. دلیل حذفش هم این است که قبلا محکومیت داشته به حبس به بیش از 10 سال، چند سالش هم سپری کرده، چند سال دیگهش هم عفو خورده و اصلاحی که به ادعای خودش و از زندان آزاد است فعلا و کمپاین میکنه. اما این شخص شما میدانید که در ماده 39 قانون انتخابات سه محکومیت باعث از این میشه که کس حق کاندیداتوری نداشته باشد: یک، محکومیت به جنایت، محکومیت به جرایم ضد بشری و دا پریکړه په داسې حال کې وشوه چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون دوه ورځې وړاندې ویلي وه چې د عدلي او قضایي او امنیتي بنسټونو له لورې ډېر اسناد د عمر، محکومیت، مشرتابه او په وسلوالو ډلو کې د غړیتوب په سبب د ولسي جرګې نوماندانو په اړه له دوی سره شریک شوي چې د دغه بنسټ پر پریکړې نیغې اغیزې لرلی شي. له دې وړاندې د افغانستان د انتخاباتي شکایتونو کمیسون له غیر مسؤوله وسلوالو سره د لاس لرلو، د ځمکو غصب او د بشري حقونو د نقضولو په تور د 15 کسانو نومونه د کاندیدانو له وروستي لیست څخه حذف کړي وه. دغه راز ویل کیږي چې د کمپاین په قانوني موده کې د نوماندانو د سرغړونو اړوند 311 قضیې ثبت شوي چې د ټاکنو کمیسون 214 قضیې څېړلې او ارزولي او د نورو څېړنه او ارزونه روانه ده چې پایلې به ژر اعلان شي. دا په داسې حال کې ده چې یو ځل مخکې هم له لومړني لومړړه د 25 نوماندانو نومونه لرې کړی شوي وه.